تاسو ماته بيخي لا انسانان نه ښکاري. تاسو په کوم ادرس نه تاسو ته چا ویلي چې تاسو انسانان یاستئ؟ اروپا ته قاچاق منډې راوښئ، کونه په اروپا پسې ورکوئ. که دومره د نر زمن یاستئ لاړ شئ خپل وطن ته، لاړ شئ هغه خپل وطن ته لاړ شئ. که نه نه ولا مړه میش لا دا څه رقم شو؟ هلکه تاسو زما د دې ډاکټر په دې جوړي باندې څومره خوشحاله اعلان دې ولیکئ، مخالفینو الله هم تباه او برباد کا. دوی ډېر خوشحاله دي زما او ستا په دې جوړي. دوی ته بله داسې جوړي نه شته نو زما او ستا نه بغیر په دې دنیا کې نور څه شی دي؟ غړ په دې دنیا کې ومه که گنا خو نشته رې پوه شئ، هغه هم افغان ده زه هم افغان یم، دواړه د یو تلیفون خو افغان نه ده پوه شئ، دا پنجابی ده. دا وایي زه پنجابی یم، ہمارا فیض امید کی چائے کی کپ چائے بھول گیا. الگ رشتے ہوئے ڈاکٹر اسلام آباد کی ورزانہ بنگلہ میں غصے تھا زان تم لاہور کے کور دا تھا آباد کی میں کور دا جو ٹول عمر پاکستان کو دماغ جگار دا جگار دری گلونا پیٹی ہے والا زوانانو دستان یو صدقہ سم دری گلونا ٹیٹ ٹیٹ ہو لئی وہ سو کسانی ہے دا زیدی جاوار لو دے تو بو پاغ بو مسخات پچالو بو نار والے زوانتا تو بدل بدل کسان تو گلونا سم قربان سم را تیر نو دا اسماعیل مومن نی غلط در تنه از ډاکټر رضا مننه قربان ستړی مې سه افریدی جان ستړی مې سه رضا یې ستاسو هیڅ سمنتان نه ورګي ډاکټر دنیا دا خلک وایي چې تورې زه تورې ما بيخي تک تورې دا غسه تک تور زوی زیګو چې دا لاسونه هم دسه تک تورې او بیا به د امریکا دا تور نه دا تور نن سبا د توریانو فیشن ده لایف شیر کوي لایف شیر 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 او دا شیشه یارانو ټیټه وټه کوي ټیټه تور زوی به وزه کوي ټیټه وټه کوي ټیټه وټه کوي زما دا تندې و هي یارانو راځي دوستانو دا غږ سره بالکل په یو ځل په ورشه په یو ځل په ورشه وټه کوي وټه کوي چې لایف شیر شي شیشه وټه کوي یو یو لکته ورسوي مننه قربان نه دا نستانه ما سي مړه غو ویډیو مې بیگاو کتل اچھا ویډیو جوړه کړې و دي ما یو چاته کنزل کې اخر کې زپه کې ګډېګم دا دوی دی ما په ځوان باندې هغه کې اعتراض کوي چې ډاکټر د سې د نو بیا اروپا کې څه کو نه ورکوي چې راځي ټول بناستي اروپایانو کې خزې په کورونو کې بندي کړی دي.